بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به مونږه د بایولوژي د 7 کلاس د بایولوژي د چپټر نمبر 2 چې کوم دی 3rd نمبر لیکچر کو چې هغه 3rd نمبر لیکچر کې مونږه د هارت د ساوند په اړه کې خبره کوو چې د هارت ساوند څنګه دی او دا څنګه پیدا کیږي او دویمه خبره مونږه کوو چې په دې هارت کې دا وینه څنګه سرکولیټ کیږي، په دې کې سرکټي سودي دا وینه په کومه لار باندې ځي، کم ځای ته ځي. ټیک شو. نو نن به زمونږ ټاپک د دې دوه سیزونو په اړه کې دا 3 نمبر ټاپک دی. ها، د هارت ساوند، واټ از د ساوند اف د هارت؟ د زړه د आवाज چې کوم دی دا څنګه پیدا کیږي؟ تاسو چرته په تنهایی کې په خاموشۍ کې د زړه د आवाज ته لک شانتي په غور سره داسې وخت کې د نو کله لګ نری په انسان راځي او کدا سي نه نو د ډاکټرانو سره چې کوم هغه آلې غوګون ته چې اچولي سټیتوسکوپ ته ویل کېږي، هغه سټیتوسکوپ راواخلای او په خپل سینې کې دی او لکه سترګې پټې کې معمولی غونته په غور سره چې کوم تاسو وره نو تاسو ته یو ساوند راځي چې هغه ساوند په داسې شکل کې لوب ډوب لوب ډوب لوب ډوب داسې دا یو ساوند دی. دا لوب او دا ډوب چې کوم دی دا د شنه چې دا یو پار لوب راځي بل پار ډوب نه دا لوب ډوب چې کوم دی لوب ډوب دا یو بیټ دی. دا یو بیټ نه د زړه یو کنټریکشن او ریلیکسیشن ته مونږه مطلب دا یو بیټ چې کوم دی په دې کې دغه دا ډبل ساوند پیدا کیږي. اسنه چې تاسو دا 2 کاونټ کې غواړئ دا 2 نه دي. لکه کو ته هارت بیټ معلومه نو د پلس نه خطا ته پته لګی چې هغه یو شو 2 شو 3 شو، خو چې کله تو وګونو کې سټیتوسکوپ کې دی او اوره نو ته لوب ډوب راځي نو دا لوب او ډوب دا جدا نه دي چې لوب 1 او ډوب 2 او بیا 3 او 4 او دا سره دا خو بیا ډبل کاونټ کې نه دا لوب ډوب چې کله تو کمپلیټ ساوند وره لوب ډوب دا یو شو یو بیټ شو بیا لوب ډوب دا دویم شو. ټیک شو. دا لوب ډوب ساوند پیدا کیږي څنګه؟ صحیح ده. دا ساوند پیدا کیږي څنګه نو دې توقع ده. اولنې ساوند دی زموږ سره لوب closing of bicuspid and tricuspid wall. ګوره د لیفت اټریم ته د لنګز نه بلډ راشي او د رائټ اټریم ته د ټول جسم نه ډي اکسیجنیټډ بلډ راشي. نو چې دی کله کنټریکټ شي کنه نو دا وینه راشي چرته وینټریکلز ته. چې کله وینټریکلز ته راشي او دا وینټریکلز کنټریکټ کیږي او د ټول جسم له وینه ورکوي نو په دغه ټیم کې دا والز خو کولاو شوي کنه دی خدای نه خطر را پریخي و، خو چې اوس دی کنټریکټ کیږي نو اسنه دا وینه واپس بروخیږي، واپس چته د برس چیمبرز ته واپس را نشي. نو دا والز نه دي دا په تیزه سره بر لاړ شي، داسې بر لاړ شي چې بن شي چې اسنه دا وینه چرته واپس را نشي. نو دا والز په بر لاړ شي نو چې کله دی کلوزینګ کیږي واپس په بر باندې زی نو داسې زنګ سره आवाज پیدا شي لوب. صحیح ده. نو کله چې دغه والز په بر باندې زی VALVES والز اسنه تاسو وایي چې WALL والا غشنه نو دی دغه والز چې کوم دی دا په شا باندې زی نو چې کله دی کلوزینګ کیږي واپس په بر باندې زی نو دغه ساوند جنریټ کیږي او आवाज پیدا کوي چې هغه ته مونږه لوب ساوند وایو. دا خو یو ساوند شو. دا ډوب ساوند څنګه پیدا کیږي؟ نو چې کله دا وینټریکلز کنټریکټ شو نو د لیفت وینټریکل بلډ ورکو ایارټا لا او د رائټ وینټریکل بلډ ورکو پلمونری آرټری لا. نو وینټریکلز کنټریکټ شول نو بلډ ورکو وس وینټریکل ریلیکس کیږي. وینټریکل چې څنګه کنټریکټ شو به ریلیکس کیږي کنه نو چې ریلیکس کیږي نو اسینه چې د دوی نه وته د بلډ واپس را نشي د دې ایارټا نه او د پلمونری آرټری نه وته د بلډ چرته واپس را نشي. نو دا غي د رامن کېدو د پاره پدې کې والونه لګیدل ما تاسو ته پرون ویلو چې پدې کې ایارټیک وال دی پدې کې پلمونری وال دی دوه ته په شریکه باندې سیمی لیونر وال وای. نو دا والز واپس را بنش چې اسینه دا بلډ چې په شاره نشي دا والز وته کولاو شوی بلډ پریدي نو چې بیا کله وینټریکل لیکس کیږي نو زمون سره وال سپیس پیدا کوي کنه دا غي د فل کول لپاره بلډ خو راځي کنه نو چې سپیس پیدا کیږي نو بلډ خو ته دین راشي د دې دوه چمبرونه خو اسینه د ایارټ او د پلمونری آرټری نو ته د بلډ واپس را نشي د دې لپاره د شي واپس کلوز کیږي نو چې کلوز کیږي نو ساوند پیدا کوي هغه ساوند ته ډوب وي.
سمپل خبره چې بایکسپیډ او ټرایکسپیډ وال بنديږي کلوزینګ کیږي نو لوپ ساوند پیدا کیږي او چې کله زموږ سره سیمیلیونر والز بنديږي لکه ایارټیک او پلمونری وال نو ډوب ساوند پیدا کیږي سمپل غونته ټاپک او آسان غونته داسې پکې څه نشته دی ښه دا ساوند ډاکټر ته چې کله لاړ شي خلک هغه ډاکټر چې کوم دی ساوند اوري لکه فرض کړه د زړه ډاکټر د هغې ساوند اوري یا ایکو ټیسټ کوي په هغې کې چې کوم دی د زړه د اواز هغه اوري چې په دې اواز کې څه فرق خو نشته دی نو د دې اواز اکثر دا والونه خرابي نو والونه چې کوم دی په هغې کې اکثر مسلې نو دا اواز زموږ سره بیا ډفرنټ راځي کارډیک مرمر ورته ویلی کېږي صحیح ده که نه نو په هغې باندې بیا ډاکټرز ډېر ښه پوهېږي چې دا اواز داسې دی نو دا څه مسله ده داسې دی نو څه مسله ده او چې بالکل پرفیکټ نو څنګه صحیح ده تاسو په کور کې دا تجربه کوئ سټیتوسکوپ پر اخلئ خپل ساوند به اورئ د 1 منټ لپاره ټیک ده چې تاسو غوږونه په دې باندې عادت شي ته پته ته ولګي چې دا لوب ډوب ساوند څنګه پیدا کېږي او دا خبرې به تاسو یاد ساتئ په ذهن کې نو تاسو پریکټیکل به وشي انشاءالله دا به تاسو ته ښه یاد شي ټیک ده که نه ښه یو خو زموږ سره دا ټاپک شو ورسره ما تاسو ته ویلو چې د زړه دا فنکشن ورسره وایو چې دا وینه څنګه چې کوم دی وجود کې خورېږي نو په زړه کې 2 سرکټې دي چې د زړه نه کله وینه وځي که نه نو 2 لارې اختیاروي ګوره چونکې وینټریکلز د زړه نه وینه بهر وباسي وینټریکلز نو وینټریکلز خو 2 دي زموږ سره یو لیفت وینټریکل رائټ وینټریکل دی بل لیفت وینټریکل دی او وینه خو 2 قسمه ده ما تاسو ته ووایې چې یو اکسیجنیټډ ده بله ډي اکسیجنیټډ ده په یو کې اکسیجن دی بل کې کاربن ډای اکساید زیات دی نو چې کله دا وینټریکل کنټریکټ شي دا رائټ وینټریکل دا ودي غونته چې ښکاري نو د لنګز له ویسي پیپړو له بلډ چرته ویسي پیپړو له په پیپړو کې اکسیجن ورسره میلاو شي خلک ساه واخلي که نه ریسپایریشن چې کوي چې کله ساه واخلي بریتینګ چې خلک کوي نو چې کله ساه واخلي نو اکسیجن په الویولای کې چې کم دی د بلډ سره شامل شي کیپیلریز ته راوړي او هغه بلډ واپس چې کم دی زموږ سره چرته راشي د رائټ اټریم ته نو چې رائټ اټریم ته کله بلډ راشي نو دا به اکسیجنیټډ وي صحیح ده دا به سي اکسیجنیټډ وي اوس په د رائټ اټریم نه لیفت وینټریکل ته راشي دا لیفت وینټریکل ته چې کله بلډ راغی نو لیفت وینټریکل به کنټریکټ شي او بلډ به وباسي چرته ایارټا له به ورکي دا ایارټا به د جسم بره حصې ته د سټ نه بره د مرۍ نه بره چې کوم داسې ایریا د سر دی پوره په دې ایریا کې به خوره کی او د زړه نه ښکته هم دا ټول څومره آرګنز چې کوم دي او لاسونه دې ټول ته به دا وینه ورسوي خو دا به اکسیجنیټډ بلډ وي په دې کې به اکسیجن نو دا به اکسیجن او خوراک ټول ورسوي او هغه وینه به د هغه ځای نه راواپس کېږي نو چې کله راواپس کېږي نو د ځان سره به ویسټ او کاربن ډای اکساید راواخلي چې کله راواخلي نو د جسم د لاندې حصې نه به په دې باندې په انفیریر وینا کې به ورته وایي صحیح ده په نهم کې به تاسو انشاءالله دا نور په ډیټیل سره وایي نو هغه په دې باندې داسې راننوځي خو دلته کې راځي دلته نه راننوځي ګورې ښه داسې د شا غاړې راغلی دی بیا دلته راننوتی دی رائټ اټریم ته راننوتی په دې ځای باندې نو داسې دا وینه ورته دلته راشي او دا زموږ سره سوپیریر وینا کې وه دا چې د سر نه د سر د حصې نه وینه دته راوړي سرکل کمپلیټ شو د دې ځای نه مې سټارټ اخیستی او په دې ځای مې ختم کو ټول چیمبرز مې پکې ووایي خو په دې کې تاسو په سمجھ کې رانلی چې دا څنګه چلو شو سرکټې پکې کم دي نو زه تاسو ته اوس بیل بیل کم 2 قسمه سرکټې دي په انسان کې 2 سرکټس دي سرکټس یو پات دی چې په هغې کې فرض که زموږ سره تاسو په الکترونکس په بجلو هم سرکټ که نه نو په هغې کې کرنټ دی یو ځای نه پوینټ نه روان شو بل پوینټ ته ځان ورسوي سرکټ شو سرکټ بیا زموږ سره اوپن او کلوز هم تاسو به انشاءالله په الکترونکس کې ووایي نو دغه شان دا سرکټ چې کوم دی دا زموږ سره په دغه کې دی په هیومن سرکولیټري سیسټم چې کوم دی نو 2 سرکټونه جوړ دی صحیح ده هغه 2 سرکټ کم دي زموږ سره اوس ګورو ته یو زموږ سره چې کوم دی پلمونري سرکټ دی او یو زموږ سره سیسټمیک سرکټ دی یو پلمونري سرکولیشن ځان له کېږي او سیسټمیک سرکولیشن ځان له کېږي 2 قسمه سرکولیشن په باډي کې کېږي او دا په یو ټیم باندې کېږي ښه ګورو ته د رائټ دلته کې تر ما سوري لیکل نه دي کړي چې دا زموږ سره رائټ وینټریکل دی د هغې نه بلډ ووتو او چرته راغی لیفټ اټریم ته
ګوره د رائټ وینټریکل نه بلډ وته لنګس ته لاړو په لنګس کې اکسیجن گین کو او واپس اکسیجنیټډ بلډ چرته راغی لیفټ ایټریم ته دا سرکټ یو زنګ سره کمپلیټ شو د زړه نه واپس زړه ته صحیح ده نو دې ته موږ څه وایو پلمونری سرکټ دا بلډ لیږي صرف د اکسیجن راوړو لپاره ټیک شو او د کاربن ډای اکساید ایستلو لپاره بل سرکټ چې کوم دی زموږ سره سیستمیک سرکټ دی څه دی سیستمیک سرکټ دی سیستمیک سرکټ چې کوم دی دا به زموږ سره د لیفټ وینټریکل نوزي او واپس په چرته راځي رائټ وینټریکل ته سوري رائټ ایټریم ته د لیفټ وینټریکل نه به رائټ ایټریم ته ځان نه رسوي په دې خبر باندې پوه شولې نو دا سرکټ چې کوم دی لکه مطلب د لیفټ وینټریکل نه اکسیجنیټډ بلډ وځي باډي ته به ځي په باډي کې به اکسیجن ورکوي سیلونو له او کاربن ډای اکساید به راخلي خوراک به ورکوي ویسټ به راخلي او واپس به بیا چرته راځي رائټ وینټریکل ته نو دې ته مونږ وایو سیستمیک سرکولیشن ښه اوس اورال ورته وګورئ په جمع باندې د لنګز نه وینه دلته راجمع شي او د ټول جسم نه وینه دلته راجمع شي دا ډي اکسیجنیټډ او دا اکسیجنیټډ نو دواړه په شریکه باندې کانټریکټ شي چې دواړه کله کانټریکټ شي دواړه وینټریکل دواړه ایټریم کانټریکټ شي نو وینټریکل وته ریلیکس شي دواړه وینټریکلز بیا په شریکه باندې کانټریکټ شي دواړه وینټریکلز کانټریکټ شي نو ایټریم ریلیکس شي نو چې دی کانټریکټ شي نو دی بلډ وباسي جسم لیور کې او دی بلډ وباسي نو چا لیور کې لنګز لیور کې صحیح ده نو د دې د کنټریکشن او د ریلیکسیشن څخه په داسې طریقه باندې ګورو ته دا دوه خانه ریلیکس نو دی به کنټریکټ نو دی بیا څنګه چل کې ګورو ته داسې او په یو ټیم باندې اسنه چې توې چیرې دا رائټ ایټریم چې کوم دی ځان له کنټریکشن کې او بیا ډبل ځان له کنټریکشن کې او ډبل ځان له بل ځان داسې نه دا دوانه په یو ټیم کنټریکشن او ریلیکسیشن کې او دی دوانه په یو ټیم کنټریکشن او ریلیکسیشن کې چې دی کنټریکټ شي نو دی ریلیکس شي دی ته وینه راشي چې دی کنټریکټ شي نو وینه اوزي بهر ته اوزي او دی د نور وینه راشي دی ریلیکس شي نو داسې کیږي ٹھیک شو دا د هارت د فنکشن په اړه کې موږ څه خبرې وکړلې تاسو به وایئ چې دوه سرکټي سر وې نو چرته یو سرکټ کې دی چې بالکل په فش کې په مئی کې یو سرکټ دی چې دغه په زړه کې دوه خانې دي یو وینټریکل دی یو ایټریم دی نو د وینټریکل نه بلډ اوزي او ګلز ته راشي په ګلز کې هغه اکسیجن وسره میلاو شي او بیا دا بلډ په ټول جسم کې سرکولیشن وکړي اکسیجن ورکړي ټول جسم لا ډي اکسیجنیټډ شي او واپس راشي ایټریم ته بیا وینټریکل ته بیا ګلز ته ګل پړې دا غوي چې هغه ګلز هغه وګونو کې داسې نو هغه کې یو سرکټ ته داسې په افراد کې درې سرکټ دي ان شاء الله تاسو چې کله مخ کې ځای نو تاسو په دې ټول باندې ځان پوهه کې خو تاسو چې څومره ضرورت وو ما دغه مطابق تاسو ته وې او ان شاء الله دومره تاسو ته سناسه آیډیا شوي یاد شوي وي تا د نن لپاره اسایمنټ دا دی تاسو چې خپل پلس ریټ معلوم کړئ او وبلی کړئ پر منټ تاسو پلس ریټ څومره دی څومره پلس ریټ دی تاسو ماته هغه به ولیکئ زه تاسو په اسایمنټ کې ان شاء الله هغه ګورم دویم اسایمنټ به داسې چې تاسو به سټیتوسکوپ را واخلئ او خپل هارت ساوند به واورئ ٹھیک ده دا دوه اسایمنټ تاسو نن شولې او بل خبره ده چې ټاپک ته د یاد کړئ ځان سره د هارت دا ساوند یاد کړئ دا دوه سرکټ یاد کړئ ویلی کړئ ځان سره ٹھیک ده ټاپک زموږ ختم شو ان شاء الله سبا له نیکسټ ټاپک کو ثانک یو الله حافظ